بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهائی واجب الاحترام معزز طلباء کرام علماء کرام دیگر اوریدن کی مخلصہ مسلمانانو او عوامو اللہ سبحانہ وتعالی دے زما دخلینا دا قرآن و دا حدیث موافق خبر ہو باسی اور بیاد پہ اللہ سبحانہ وتعالی منتاس طول تاج عمل توفیق راکی دا دیر دا خوشحالے خبر دا کہ دا اللہ سبحانہ وتعالی دا بلند آواز دا اچت شان دا حغاتا دا مخلصانہ آواز اور دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت جوندی کولو پا خاطر یو مسجد جوڑی گی اور منتاسو داغیف و افتتاح کی شریک شو دا دیر دا خوشحالے خبر دا اور دیر مخ کی سیر و اعلام النبلا کے علامہ ذہبی رحمت اللہ علیہ فرمائی لی حسنی دور سرخ بیا مناسبت نور ہم بدل دے کہ دا دین اسلام و دا مذہب اسلام کم سے کم سوار لسنین پینزل سوکال وشو اس ہم حقا ربطا و اخلاص سر آواز کا ان کی او اس ہم دا اغا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت باندے سرور کا ان کے ہر بدنام تغاڑ کی حدن کی دا محمد مصطفیٰ دا دین وارثان جوندی دی دا اسلام دا بلندے دا پارا دیر لویا خبر دا عرض دا دے عزتمندو د مسلمان
اول تعارف د خپل رب سره پکار دی چې دا مونږ تاسو ځان کړو دین اسلام سره مو واسطه ده غټه وجه د دې دادا چې مونږ د چا بندگان یو د چا بندگان یو ټول وای د چا بندگان یو د الله په نوم په دغه پابندي نشته بلکې د الله سبحانه و تعالی د نوم او چتولو په خاطر مونږ تاسو راځو نو ژوندۍ او ویښ بکینه د الله رب العزت د خبرو یو قدر داده چې انسان انتهایی توجه سره وکړي دویم قدر داده چې عمل پیو کی اور دریم قدر داده چې هغه له د حاکمیت اور د اساس او د بنیاد مقام ورکی نو اول د خپل رب پیژندل د هر مسلمان ذمہ داری ده چې مونږ تاسو د الله سبحانه و تعالی بندگان یو زمون رب ته الله ویلی شي دا زمون د رب تعارف دی چې دا خپل نوم دی اسم عالم او اسم ذاتی چې ورته علما کرام وی نو دا دی الله سده الله د خپل رب نوم ذاتی او صفتی چې مسلمان ته یاد وي خود رواج او د معاشرین نمونه دي چې څوک وته گاډ وای ABCD والا there is no God but Allah Muhammad is the prophet of Allah دې ته د معاشرین نمونه وي څوک ورته خدای پاک وای ته د معاشرین نمونه دي د قرآن او د حدیث اصطلاح نه ده قرآن چې کلاو کې د رب نه تپوسو کې الله فرمایي انني انا الله زچ یم نو ز الله یم لا اله الا هو عرض داد د الله نوم دی الله نو کلم چې د الله سبحانه و تعالی نوم مونږ اخلو مونږ بوایو الله سبوایو الله رحمان رحیم جبار قهار دا بیا د الله سبحانه و تعالی صفات دي نو عرض داد مسلمان سره به اول د خپل رب تعارفي اور بیا به د خپل رب نه خبر وي چې زما رب هغه ذات دی چې د وو اسمانونو نه برا په عرش باندې زما د رب وجود او موجود کېدل دي اور دا هغه صفات دي د الله سبحانه و تعالی چې الله رب العزت خپل قرآن کې بیان کړی دي ثم استوى على العرش الله فرمایي زما اور استاسو په منس کې دا یو تر امتیاز ده چې الله فرمایي زما مقام زما اوچتواله او زما بلندی صدا الله رب العزت په عرش باندې ده کله کله الله رب العالمین فرمایي الله په اسمانونو کې د انسانانو تخی چې ستا رب بره ده تب د خپل دعا او د خپل تعلق کنیکشن بره والا ذات سره جوړي ته چې عوام ته زما تعارف کې نو هم بوای چې اے خلق زمون ستاسو رب او الله هغه ذات دی چې هغه په عرش باندې برابرۍ کړی دا په دې سره بستا رب پیژندل کیږي اور بیا دا هغه صفات دي نو الله لا اله الا هو تمام مسلمانان د منځو د روزې او د حج او د زکات نه مخکې د دې خبره مکلف دي چې رب سره په داسې انداز تعارف وکي چې د رب صفات او پیژني اور رب سره مخلوق شریک نکی نو دا مسئلہ اللہ قرآن کے واضح کی اللہ لا الہ الا ہو اللہ اغا ذات دے چی نشتا لائق دا عبادت مگر صرف و صرف سوک دے نشتا حاجت پورا کون کے مگر صرف اور صرف سوک دے نشتا بغیر اسباب و امداد کون کے مگر صرف اور صرف سوک دے اللہ لا الہ الا ہو
لا الہ لا الہ لا الہ بید اللہ نا دا اللہ پس دا صفات و مستحق ذات حس یو نبی نے دے، حس یو رسول نہ دے، حس یو فرشتہ نہ دا، حس یو پیر نہ دے، حس یو امام و ولی نہ دے، حس یو جوندے و حس یو مڑے نہ دے۔ اللہ سر پا کائنات کی حس سوک شریک نشتا۔ اللہ سبحانہ تعالی اغزاد دے چی لا الہ الا ہو، بغیر دا چا دا امداد و دا تعاوننا او بغیر دا مشورونا دا تمام عالم حاجت پورا کون کے سوک دے اللہ۔ دیتوئی دا رب تعارف دا عوام و ذہن کے، دا علماء و ذہن کے با دا رب تعارف ناسوی چرتا دا رب صفات غیر لورنکی، چرتا دا اللہ صفت نبی لورنکی۔ زکا منتاسو گورو نیم دنیا شیطان پا دے باندے مصروفہ کردے دا چی دا اللہ صفات اغی غیر اللہ تور کردی دی، نو چاو گورا پیغمبر علیہ السلام دے مفہوم تا اشارہ کی، نو حدیث شریف کی راضی دا اللہ پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لعن اللہ الیہود والنصارى۔ سمرا منناک پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم، صد من نڈک الفاظ، صد محبت نڈک الفاظ دا اللہ پیغمبر فرمائی، لیکن کل کل دا اللہ پیغمبر غصہ شوے دے، نو اول خو سوچ پکار دے چی دمر رعوف دمر رحیم دمر نرم زڑو والا پیغمبر غصہ شوے دے، نو مخ کے جملے دا سوچ پکار دے۔ یو خبرہ دوے مسلمانانو تا پدی خبر تنبیح دا چی ستا دا رب ستا دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا خلی مبارک کنا راوتلی خبری دا دا قرآن تشریح دا۔ ننخو مسلمان دے حد تا لڑو چی اغوی چی روایات و حدیث طول ایرانی سازش دے، زوام دا آغی بطلان دا محمد مصطفیٰ پا دے حدیث کے پروت دے چی ایرانیان و شیعگان اغد قبر فرست طبقہ دا، اور امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ اغا حدیث روڑی چی اغد ہر ایرانی پا سر باندے گزار دے۔ کچری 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 بالفرض والمحال دا دا احادیث و ذخیرہ دا بخاری و مسلم دا دا ایران پیداوار وے، دیکھے بدا سیدنا ابو بکر صدیق پا فضیلت بابونا قائم شوی وی، کچری دا دا ایران پیداوار وے، پدی بدا امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا فضیلت و پا مناقب و بابونا قائم شوی وی۔ دا دے دلیل دے چھے امام بخاری و امام مسلم و دے محدثین و رض و شپن ندی قتلے اور سحر و بیگائے محنت کردے دے دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث و اغا ذخیرے منترا کردے دا کمچ دا اللہ دا کتاب تشریح دا۔ اور یو بلی خبری طرف تا اشارہ در قوم چھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پا دی امت مسلمہ کی دا سے خلق پیدا کرل چھے یو منگڑت روایت چھے چا دا اللہ دا پیغمبر پا لمن داغ جوڑ کرو، اللہ امام دار قطنی پیدا کو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ امام بخاری و امام مسلم، امام ابو داود، شیخ الاسلام حافظ ابن قیم، شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اندر رجال پیدا کرل، او اغا خلقی دا سے پڑا گکرل لکا غلچ معاشرہ کے معلوم وی چی دا دا محمد الرسول اللہ حدیث تے اور دا پہ خلقو دا زان میں جوڑ کری دی۔ دیکھیں دا مزید تحقیق گنجائش پریخ نہ دے، دین و ذخیرہ دا احادیث و امت مسلمہ تا پاک و صفا میں لو شویدہ۔ بہرحال اخبر خبر ترازم چی دا دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا قرآن تشریح دا فرمائی لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ دے لعنتو کی پا یہود و نصارہ باندے۔
ولی جی وجہ څه د مونځ نه کوي څه وجہ ده جی روزه نه نیسي زکات نه ورکوي نه جی نه سبب و وجہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم خی اے امتا پاغی لعنت زکلیگم چی اتخذو قبور انبیائهم مساجدا اغلوی رب یہ پریخے دے اغلوی حاجت سر کون کے پریخے دے اگر تمام عالم مشکل کشائے پریخے دے آغا پا عرش باندے موجود ذات پریخے دے آغا دا اسمانون و دزمک رب یہ پریخے دے اتخذو قبور انبیائهم مساجدا دا آغا رب پزے باندے دا انبیاء و دا قبرون و توافون و دا غی عبادت شروع کرے دے نو پیغمبر پاک فرمائی اللہ دے بدی لعنتو کی دے وجہ دے حدیث کے دے خبر طرف تم اشارہ دا چھ کلا کلا دا قبر پرستے رد موحدین علماء کی نو خلق وی یار دا دین خو بوتان مراد دے ستے مراد دی بوتان و توتان تے مراد دی دین خو انبیاء و اولیاء ندی مراد انبیاء اور اولیاء تے مراد ندی تو ولی دا انبیاء و دا اولیاء باندی دا بوتانو آیاتونا چسپان کے نو دا فیصلم پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا دے حدیث مبارک کے اوکڑا دے وجہ دا قرآن اغا تفسیر با معتبری کم چی دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا جبر اوکڑا دا قرآن تفسیر محمد مصطفیٰ کی چی نا بوتانو توتان نا اتخذو قبور انبیائهم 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 انبیاء بوتانو کنا اگا چکم دے دا اللہ رب العالمین پیدا کلیشوی مخلوقات پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا انبیاء عبادتون شروع کرل دا آغی دا توڑ دا پارا اللہ رب العزت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رولے اور مسلمانانو تے یو تعلیم ورکو ابتداء دا اللہ دا پیغمبر پدے باندے وا شروع دا اللہ پیغمبر دا دین اکڑے دا چی لا الہ الا اللہ اے خلقو دازلو دا غیر اللہ نے لری کے پدی کی دا رب محبتو نزے کے دی کی دا رب مین زے کے دی کی دا رب یووال زے کے دی کی دا رب سر صلح و دا رب سر تعلق زے کے اور دا رب مقابلہ کے چی سمر دنیا مو جوڑا کڑے دا دل چوٹی ور کے پل تعلق دا چاہ سر جوڑ کے دا چاہ سر جوڑ کے اللہ سر خدا دا زمانے یو قانون دا یاد ساتے کہ کل چا دا حق بیان کرے دے اگا خلقو کل دا کور نہ استے دے کل دا جماعت نہ استے دے کل دا کلی نہ ہم استلے دے دا دا اہل حق یو نشانی دا چھ معاشرہ کے خلق دا دیر کم برداشت کی شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ خپل شاگرد شیخ الاسلام حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ تا یو درے نصیحتون کری دی زاد المعاد کی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ اگر ذکر کری دی اغوی گورا چه کم غاڑی تا دا خلقو دا اعتراضاتو دا غشی ورسم دی ام دک خلق سم دی چه کم غاڑی تا دا خلقو دا اعتراضاتو غشی مخامخ دی پوشا چه دا خلق با حق پرست اگر چه خلق با پی نمگ دی چه یر دا خودیر باطل پرستی یر جی دا خود قوم اتفاق خرابی یر جی دا خود فضا خرابی یر جی دی خود حالاتو تنگوری پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگا خلق کو برداشت نکو دخپل کور نے بارو لے گشا بیا بی طالب اور بیا پیغمبر علیہ السلام بالکل مکہ مکرمہ پر خود لال مدینی منوگئے تھا وجہ سوا وجہ داوچ آواز حق پا اگا خلق کو باندے بد لگے دا لیکن ہر معاہد و ہر حق پرست تسلیدہ اللہ سبحانہ وتعالی پیغمبر علیہ السلام تا تسلی ورکی ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد یو تفسیر بدغ مقام کے بدائع و تفسیر کی دا کی گی کہ کم ذات پتا قرآن فرض کڑے دے چھ دا بیانوا اور خپل ذان طرف تا رابلل فرض کڑی دی دک ذات با دوبارہ تا دے خپل کورتا و دے خپل کلی دا واپس راو دی
نو دا سکیږي چې کله کله د حق مقابله ډیره زیاته وي خو الله سبحانه و تعالی هغه حق ته ډیر لوی تقویت ورکي نو عرض مې دا کو چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته الله سبحانه و تعالی دا دین ورکو په شکل د قران او د حدیث اور د دین لنډ تعبیر قران کوي اطیع الله واطیع الرسول اے خلقو ستاسو نجات د فرض دو اصول دي دا عوام کله کله وی وای مونږ مریان یو چې مونږ چا سره شو وای مونږ خو څه په پته پوهه نشو زم په پته باندې قران پوهه کړی ډېر په لنډه خو تا نیت هم نه کړی چې ځان پوهه کم الله فرمای اطیع الله واطیع الرسول په پته چې ځان پوهه او د چانم تپوس کې اول ورته وایا چې د دې مسلې حل راته وایا لیکن طریقه بدای چې الله سبحانه و تعالی دې مسله کې څه فرمایلی دي اور محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی کچره دا واګه مولا ځان تواچو یا عوام مولا تواچو یا هر سړي په ځان لازم کو د تمام اختلافات او د ختمولو د پاره دا دوه ټکی اساس او بنیاد دی اطیع الله واطیع الرسول د الله تابعداري او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تابعداري اور تابعداري څنګه امام قرطبي رحمت الله علیه ډیره باریکه نقطه ذکر کړي اطاعت کله کی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اطاعت به مونږ کله کو د اطاعت اصل مصداق داوی چې ډیر خلک ډیره خبره کوي جدا زمانه تنظیم رائے دا جدا د پلان کی تنظیم رائے دا جدا پکې د پلان کی امام او مجتهد رائے دا جدا د پلان کی پاټه او جھنڈے رائے دا جدا د پلان کی پیر سے رائے دا او جدا پکې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا دا اے مسلمان اوس پتا امتحان دے چې ته د حاکمیت درجه ته د اساس او د بنیاد درجه پیر لور کې ک امام او مجتهد لور کې ک خپل فقه او پاټه لور کې ک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لور کې دا څه کې اطاعت معلومیږي کله چې مقابل موجود وي د مقابل په مقابله کې د یو سړي رائے قبل الاصل اطاعت اور دا حق نه دی حاصل مگر الله تعالی د الله پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم امام مالک رحمت الله علیه د رسول الله مبارک روزه ته اشاره وکړه وی فرمایل کل احد یوخذ من قوله ويترك الا صاحب هذا القبر ته هر سړی بس خبره اخلي او سبه پرېږدي دا د الف نه تر یا چې منی دا سے منلو والا او د دې مستحق صرف محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اگر رائے حرف آخر وی د محمد مصطفی د خبرې د پاسا د یو مجتهد خبره نشي اچولې د یو امام او د یو عالم او د یو پاټه خبره نشي اچولې کله چې د الله خبره رااله کله چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خبره رااله پوش داستا ایمان ته چیلنج دے پوش داستا د ایمان امتحان دے اے مسلمانا د اطیع الله او د اطیع الرسول دا اصول تعالی دا دعوت ورکي تمام دنیا پرېږدا هو محمد مصطفی م پرېږدا دا د مسلمان بنیاد دی نو عرض میں دا کو چې مسلمان ته دا دین او تعلیم ورکو د قران او د حدیث په شکل چې دا استاد د غم او د خاله او استاد د ژوند او استاد د معاشره د پاره یو لوی راهنما دی اے مسلمانانو عوامو دا یو نیت کو کنه کو چې دا قران او حدیث دا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په جبر اورل شوی شریعت دا به مونږ تاسو خپل عملی تور باندې مخ کی بوزو کنه به بوزو اے مسلمان د ځان نه خبر شه ته کم طرف ته روانه ته بشک په خلد لا اله الا الله محمد رسول الله چغه وې ته بشک د لا اله الا الله چغه وې خو اے مسلمانا ته په خپل کور کې د خپل خور مور لباس ته وګوره محمد مصطفی د دې لباسونو نه منع کړی دا کم لباس چې نن زما استاد زنانه دی او کم چې د بازار زینت جوړ شوی دی
محمد مصطفی خو فرمائی صنفان من اہل النار لم ارہما. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ دا حدیث پا دی طرق سر صحیح سند سر نقل کرے پشپگو طرق باندې دا حدیث ذکر شوه دے. او امام ترمذی رحمت اللہ علیہ چه پا کم زی کے نقل کردے شیخ البانی رحمہ اللہ علیہ دا طرق صحیح گرزو. بہرحال فرمائی صنفان دو ڈلی دی چه مانے دی دلے خو جہنم تبدی. نو یو فرمائی نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسنمة البخت المائلہ. زماد امت اغزنانا چه لباس بے اچولی خسرد لباس ببربندی. او اللہ چه زماد پیغمبر خبر نن رشتیا شوی که رشتیا نشوی. دکانی کرخی راخلی دی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم. دکانی کرخی دروغجن کی دیشی دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دخلی مبارکنا راوت خبر دروغ نشی کی دی. بے فرمائل ما ندی لی دلے خدا سے خزی براوزی چی سرد لباس بے لباسی نن زمون خوین دی مین دی دا سے نری لباس چی سرد لباس بے لباس دیو کندی دولو آئے دیو کندی کور کی تیاری کنو دل تخواغی نیشتا پکار دا چی دل تخوتو نہیں ریگو کنا سنا سا بدماشی کو سڑے کی کنا دا جماعت کے خوچ سڑے دس باورا خبر ہو کی کور کی اگی سے خبری گی چی دیس باورا خبری زمون بسی کری خبرہ ہوئے گے. نو نن زمون دا زنانو لباس دا محمد مصطفیٰ دا تعلیمات و خلاف دے او کنا دے. محمد مصطفیٰ فرمائلیو دا سے لباس بای چی آریاتن سرد جامو با بے لباس وی نن بے لباس دیو کنا دی. اے خلقو دا تنگ لستوری دا مسلمان زنانہ لباس نشی گوڑے دے. اے خلقو دا دمر تنگ لباس چی سنی پکی راوتی وی دا دا مسلمان خزی لباس جوڑے دلے. اے خلقو چی دا ٹوٹی پکی اخکاری دا دا مسلمان خزی لباس جوڑے دلے. دا ساخی چی دمر کلاو دی چی بدن یہ ورک اخکاری دا دا مسلمان خزی لباس جوڑے دلے. دا سے پرتوک خزو آچاولے دے چی آغاو پین شٹو پتلون کے سفرک نشتا دا دا مسلمان زنانہ لباس جوڑے دلے. محمد مصطفیٰ دا سے لباس اجازت ورکڑے. اے خلق محمد مصطفیٰ پکور کے ہم خپل امام اگرزوے. دا زمون معاشرہ کم طرف تروانا دا ولی نن زمون بازارونا اگا دا خزو زینت جوڑ شوئے رے کم بازار کی چی خزی نہیں خلق بازار نگنی. وی دا سا بازار دے دیکھے خدا بازار مخلوق نشتا اور خزی دمر چرتا میڈم سر جنگے دلے دے نو غریب غرزے دلے دے نا خزا توی ستاسو زیو نشو خیر منکو کورم کوناونا لگو لگو دل دمون بطر بمگا چو یعنی خزی دا داو کی چی دا بازار دا چا زیدے دا زمون زیدے. حالانکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چکم کتاب پہ رب نازل کردے التو فرمائی وقرن فی بیوتکن. اے خزو پخپلو کورونو کی ٹنگے ہو سے قرنا عالمان طالبان بھی بوئی کی دیتا دا امر سی ہو قرنا لازم دی پخزو چی خپل کورونو کی دی ٹنگے ہو سی. لیکن نند بازار زینت جوڑ شوے دے. زنانو تا دا محمد مصطفیٰ تعلیمات ورمخی تکے نارینو تا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات رامخی تکے. پکار دا دا ممتاز مسلمانان یو خپل معاملات دا اسلام مطابق کو خپل خادے دا اسلام مطابق کو کلچ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر راشی اگیتا با تسلیمی کو کنا با تسلیمی کو. آخری خبر کون ابو داود شریف کے حدیث رازی باب تڑی باب لزوم سننا محدثین انہیں رکھٹ کڑاو کرے دے باب لیکم برکتنو موہے دے باب لزوم سننا باب دے پدے خبر آچے دا سنت باندے عمل کول پا مسلمانانو لازم دی. اور 4464 نمبر حدیث کے ذکر کی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کولا بیان کو اور دوران خطاب سا خلق دے اگا پا جماعت کے منڈی وخی یا گرزی یا اولار دی. دغا ٹیم پیغمبر علیہ السلام دے خلق تا آوازو کو اجلسو اے خلق بخبلو زوینو کینے
سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لار را روان دے اور حدیث کی راضی فجلس علی باب المسجد چه آواز ورد پر لار را روانو تو جماعت پر ورکی کے ناست پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی اے ابن مسعود تا تنو ہم تا جماعت ترادن نشدے اولارو خلقو توایا تولی اثار شوی سیدنا عبداللہ ابن مسعود فرمائی چی دا اللہ دا پیغمبر خبر رو رسیدہ چی دا اللہ دا پیغمبر خبر رو رسیدہ چی اجلسو کینے ابن مسعود سوک دے چاگا با قدم اچھت کی دا سی دا اللہ دا پیغمبر پا خبر باندے منون کیوں نن دا پیغمبر دا حدیث مخیتا دا علم قلم ہم اچھتی گی نن دا پیغمبر دا حدیث مخیتا پا منبر جبم اچھتی گی نن دا پیغمبر دا حدیث مخیتا دا خلق آراؤ اچھتی گی نن دا پیغمبر دا حدیث مخیتا دا خلق نظریات اچھتی گی اے خلق ابو داود شریف کے دا سیدنا عبداللہ ابن مسعود نتپوسو کے دا غن عقل و طریق ازدکے آہو چی دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خبر آوری اگا قدم نہ اچھتے تا قلم اچھتے تا رائے اچھتے تو سوچ اچھتے ذکر اللہ سبحانہ وتعالی پر لنڈا خبر ختمی فرمائی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم اللہ فرمائی فلا لسان العرب کے علامہ ابن منظور فاریقی وئی اغی وئی چھے دا فلا دا عرب مستقل آغا قسم دے چھے دا قسم دا طلاق نکم درجہ خلقو گنلا بس کلک قسم دے تاکیدی اللہ فرمائی فلا وربکا اے محمد مصطفیٰ استافا رب میں دے قسم ہوئی دیکھے خلق و تسختی دا و محمد مصطفیٰ سرمین دا فلا خلق و تنبیح دا وربکا محمد مصطفیٰ تمین دا استافا رب میں دے قسم ہوئی دا محمد مصطفیٰ رب سوکو اللہ دے وجنا حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ وہی منائی دادا اللہ فرمائی پخپل ذات میرے قسم بھی لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم دا خلق تراغ پورے مسلمانان اور ایماندار نشی جوڑے دے ترسو پورے چی تو پخپل تمام مسئلوں کے فیصلہ کن گرزو لینے لا یؤمنون دے ایمان کمال تا اور ایمان کامل تا خونش رسے دے حتی یحکموک فیما شجر بینہم چا محمد مصطفیٰ با تمام مسئلوں کے حاکم جوڑے فیما شجر شجر ست ہوئی وہ نہیں تکنا تو انہیں نڈیر سانگے ہوتی تیر سانگے تے ہوتی اشارہ دے خبر طرف تا چی دی لوئی جن دے منز دے نکاح دے معاملات دی عقائد دی اعمال دی پا دی تمامو کی بد دی امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فرمائی کہ تا امام نگڑی اور تا مشر نگڑی نو لا یؤمنون یا ہم مؤمنان دینا اور کا دعوی کئی نو ایمان کمالی مرتبے کا ندر رسیدنے لا پناقص ایمان کے مفتلا دی اول شرط صدے یحکموکا فیصلہ با محمد مصطفیٰ کی پا مفتابیہی اقوال باندے وینے کے وہی کہ کہنا دا چا پا آراؤ پا نظریاتو پا سوچنو باندے وینے کے یحکموکا فیصلہ کن با محمد مصطفیٰ کردے بالکل ادب و احترام دا تمام خلقوں کا دا دین چا سمر مجتہدین دی اللہ دی پہ بار بار رحمتنو دی گی اور صرف سلور ائمہ مجتہدین ندی 120 مجتہدین خود سفیان ثوری دا دور دی چاگا شمار لی شوی دی سمر مجتہدین و ائمہ چی دی اللہ دی پہ رحمتنو لی گی لیکن یاد ساتے واجب الاتباع سوک دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داو آیا چی دا دی امام دا نظر دے دا فلان کی دا رائے دا فلان کی دا دلیل دے لیکن دا حاکمیت مقام دا اللہ تا حاصل دے عمر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا نو یحکموکا فیصلہ کن با محمد مصطفیٰ گرزے اور دویم شرط ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا بیا بزرہم تنگ نساتے چی یرد محمد مصطفیٰ پا حق کے فیصلہ اکڑا دیر بدے اکڑا مارتا اکثر
یو ډېر مخلصه ملګری دی بلکې ډېر مخلصه ملګري دي وایي چې ډېر غټ تحقیق دی وکړو خو خفه درنه په دې یو چې آخر کې د حدیث له ترجیح ورکړه او مفتابهي اقوال د شامع او علمګیرۍ پرېښودل ډېر سخت زیاتې دي موږ سره وی بس اوس هم ملګری وایي حق دی وی تحقیق د کامل او موږ په خوشاله نه شو میں اول جز دا دی چې حتی یحکموک فیصله کن محمد مصطفی وګرځوه دویم شرط دا دی چې لا یجدو فی انفسهم حرجا زړه خو په دې خوشحال کا دا خو د فخر خبره ده ما 105 آرا پیش کړل ما د دنیا کتابونه پیش کړل ډیر کتب او حواله می پیش کړي خو آخر کې می په دې ټولو کتابونو باندې حاکم محمد مصطفی وګرځاو او فرمایل چې دا د خلق آرا دي محمد مصطفی دا فرمایلی دي نو د مسلمان شان دا ده چې هغه ته د محمد مصطفی فرمان ورسېدو علی الراس والعين قبول منظور دا د مسلمان شان دی نو څنګه ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت چې تا کوم فیصله وکړه دی به د زړه نه خوشحالي خبره باندې پوهېږي اور آخري ټکي ډېر د کمال دی ویسلموا تسلیما وي ما ته به ښې چې تر اخره راپولیدین کړي قرآن وایي ویسلموا تسلیما تر اخره پورې به کلک ولاړي چې دا د محمد مصطفی سنت دی ٹھیک شوله جی نو دا درې خبرې اهم دي اول حاکم محمد مصطفی وګرځوه دویم نمبر دا چې لا یجدو فی انفسهم حرجا دا درې تقاضی دي د ایمان هر مسلمان دی ووري هزا او نر دی ووري لوی وړوکی دی ووري عالم او طالب علم دی ووري تمام عوام دی ووري د محمد مصطفی د حاکم جوړولو لپاره درې شرایط دي څو شرایط دي اول شرط دا دی چې حتی یحکموک فیصله کن به محمد مصطفی ګرځې د تمام خلقو د آراونه اوچت به د محمد مصطفی حدیث ته ګورې اور دویم دا چې لا یجدو فی انفسهم حرجا که څوک په سنت عمل کوي زړه به ورته نه تنګې چې هغه تا سره خپه جوخته کړي نو ته نور هم خپه را دی خوا کې چاہتا سر اخپا جوخت کی تنورم را دے خواہ کہ نا لا یجدو فی انفسهم حرجا ظلم سنت تنتنگے مما قضائت ویسلمو تسلیما اور دا محمد مصطفی سنت چتا تا ملاو شو تر مرگ پوری پدے باندے کلک و مستقیم پاتے شا دا دری شرائط شو انشاءاللہ سو کوئی جدی تا بمون تیاری ہو او دا یاد ساتھے د اطاعت الرسول مسئلہ اور د اطاعت اللہ مسئلہ دا فرعی مسئلہ نہ دا منسوسی مسئلہ اطیع اللہ و اطیع الرسول بلکہ اختلافاتو کے ہم مسئلہ اختلافی شوا دا ہر سڑی خپل مقام وی دا ہجا مقام اللہ منسوسی نہ دے ذکر کرے دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مقام قرآن پر نصر ذکر گئی ان تنازعتم فی شیء فردوه الى اللہ والرسول اے خلق و کستاسو اختلاف راشی فی شیء پس سیز کی شیء نکرہ دا نکرہ فی دل سائدہ شیء نکرہ دا کوڑا مسئلوی ہو کا غٹا کد اصول مسئلوی ہو کد فرو او دین دام پتہ لگی چی شیء نکرہ ہوئی ہر قسم مسئلہ بھئی اشارہ دا چی قرآن و حدیث کامل دی او دی کہ دا یو شے کمی نشتا دا یو شے ذکر چی کاملیت اشارہ کو پا شے ان سرا کہ پا یو شے کے اختراف راشی او شے دا منطقیان ہوئی کلیت فرضیہ چی کم دینو لا وجود ولا ممکن ولا شے دی نو وی د دې دنیا ته افراد ډیر ګڼ دي موږ متعین کړي نه دي نو شی دی کې دومره تنکیر او نکرواله دي چې تمام جزئیات او کلیات ورکه داخل دي هر مسئله چې دا ان تنازعتم فی شیء اے مسلمانانو کله چې یو مسئله کې اختلاف راغی فردوه الی الله والرسول اے خلق هغه مسئله پیش کې الله ته او د الله رسول ته کېدل نشي چې الله او د الله رسول ته مسئله پیش یا هغه حل نشي اور کم مسائل چې نه حل کیږي د دې غټه وجه دا ده چې دې کې مونږ الله او رسول الله حاکم نه دي منلي چې دا فروعي مسله ده
دا اجتهادی تحقیق غواړي جی جی دې کې به مفتابهی قول معلومه جی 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 په دې فقها پويږي جی جی دې له فقاهت پکار دی بس مسله د دومره کړه چې د شی کې دنه د دومره تنکیر پیدا کو چې د عوامو د فهم نه دی وستا کني الله رب العالمین په مونږ تاسو دا دین لازم کړی دی کنه الله به په دې د عمل کولو د لپاره مونږ ته یو لار نه خولي اغلار دادا اطیع الله و اطیع الرسول د الله حکم منل او د الله د پیغمبر حکم منل ګلونو دا د امن پیغام دی دته د فساد پیغام مو ہے کله چې درته چاوي چې بای دا د پیغمبر پاک حدیث دی او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل دی بس د ایمان تقاضا دادا ک عمل په نشي کول خپل کمزوري وګڼه په پروپاګاندا مکوا منع کول مکوا زکا ته هیڅ نشي کولای دا د حق بیان دی دا به الله ته دنیا ګډ ګډ ترسي دا د حق بیان دی او بچ سمره